زما محترم تر شو الجمعه ما تاسو ته ویلي چې سوره عصر په اعتبار د نزول سره په قران کریم کې 13 نمبر سوره ده او د دې سوره متعلق علامه ابن كثير رحمه الله عليه لیکلي دي وي صحابه کرام چې به یو بل سره ملاوېدل نو په ملاوېدو کې به دا سوره عصر دا سوره یو بل ته وي یا امام طبري رحمه الله عليه لیکلي دي چې صحابه کرام به یو بل سره ملو شو او مجلس به برخاست کو نو د دې سوره تلاوت به یو بل ته کو ما تاسو ته د دې ترجمه کړې وه چې قرآن کې الله فرمایي چې ول عصر زما د قسمې په زمانه باندې عصر دی یو دهر دی عصر زمانې ته ویل کېږي او دهر زمانې ته ویل کېږي عصر تیرې شوې زمانې ته ویل کېږي عربي زبان کې او دهر آئنده زمانې ته ویل کېږي اوس الله تبارک و تعالی په دا زمانه باندې قسم وخوړه تیر شوې جمعه تاسو ته ما ویلو چې دا ولې بیا الله فرمایي چې ان الانسان لفی خسر بشک انسان په خساره کې دی و مگر هغه انسان نه چې هغه کې سرور کارونه چې دا درې سرور کارونه پکې و دا انسان د خسارې نه بچ دی زما محترم مونږ او تاسو په وګورو دنیا کې مونږ د دنیاوي څه کې چې دینی کم خلک چې دینی طبقه ده اغیم خساره نه واړي چې جی ماته د خساره ماته د نقصان ماته د تاوان دنیا کې ملو شي دغه رنګې دنیا والا انسان هم نه غواړي چې دنیاوي دنیادار انساني هغه دا نه غواړي چې یاره جی ماته د دنیا کې نقصان و تاوان ملو شي او داسې یو انسان نشته چې هغه وایي جی چې ماته د تاوان و نقصان ملو شي قرآن کې الله فرمایي وایي ټول انسانان په خساره او تاوان کې دي مگر هغه کسان چې څلور صفات یې پکې چې دا څلور صفات پکې وو دا د خسارې نه بچ دي ما تاسو ته ویلو که انسان په لفظ انسان باندې سوچ وکړي په معنا باندې به پوه شي مخکې جمعه ما تاسو ته ویلو چې انسان کې لومړی الف دی الف عبارت دی د الفت او محبت نه الف عبارت دی د انس نه انسان هغې ته ویل کېږي چې دکې به محبت وي دکې به د الله مینه وي دکې به د محمد رسول الله مینه وي دکې به د مشرانو قدردانی او محبت وي دکې به په کشرانو باندې شفقت او رحمت وي لومړی الف دی ماوی الف د الفت او محبت نه عبارت دی انسان کې به محبت وي دویم نمبر نون دی نون کې نفع ده انسان به بل ته نفع ورکوي بل ته به فایده رسوي که بل ته فایده نه رسوله انسان نه دی په دریم نمبر انسان کې سین دی سین عبارت دی د سالمیت نه کم انسان نه چې بل مسلمان سالم وي نبی علیه السلام فرمایي المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده انسان و مسلمان هاغه انسان دی هاغه مسلمان دی چې د ده د ژبې د ضرر نه د ده د لاس د ضرر نه بل مسلمان او انسان محفوظ دی دا انسان دی ماوی انسان کی دریم نمبر سین دی سین عبارت دی دا انسان نه چې انسان کی به سالمیت دی د ده نه به نور مسلمانان انسانان سالم و محفوظ دی پکې څلورم نمبر بیا الف دی دا الف عبارت دی د اخلاقو نه انسان و مسلمان کی به اخلاق دی هغه اخلاق کوم چې د محمد رسول الله دی قرآن کې الله فرمایي وانک لعلی خلق عظیم اے محمد اے محمد رسول الله ما تعالی اخلاق درکړي په بهترینو اخلاقو می دنیا ترا لے گلے ماوی پا دنیا کی پا انسان کے سلورم نمبر اخلاق تی و آخری نون عبارت تی دنس حنا چه انسان کی با ہمدردی ہو دغی چه دا سلور کارو می پنزا پکیو دا انسان دی چه دا پکیو انسان نا زناور دی دما مخترم اس توجہ کوا چه دا سلور پنزا کارو نا ماوی چه او انسان دی انسان لفظ تم سوچ اوکی دتا با پتا اولگی گی چه انسان دا سن عبارت تی زمان اختر دیر کرتا مونگ بازی کارونا کو لیکن دا آغی پا معنی بانی نپوی گی چه مونگ سوائی بس لکه د توتی کتا سلن مختصر خبر وکم مونږ دا مونږ کو جی سبحانك اللهم وایا تر اخره پوره اللهم ربنا اتنا خود دې په معنی ز نه پویګم چې دا ز سوې مجي د شپې تو کارونه مې ځان ورکو لیکن د مونږ په ترجمه نه پویګم چې دا ز سوې تا ته پته ده د لکه د توتی دی رټه ګولې دا چې زموږ کې سمې مو د دې مو سمان مقصد دی د دې مو سم مطلب دی د دې سمانه دا د دې سم مراد دی د ما محترم بس رټه مې لګولې
نماوی چې د انسان په لفظ لفظ انسان باندې پوشي تاته به انسان د معنی پته اوريږي نو قران کې الله فرمای ان الانسان لفی خسر انسان په خساره کې دی مگر سلور خاصیه سلور صفات او اوصاف داسې دي چې دا پکې دا انسان د خساره نه بچته توجه غړ په هغه کې قران کې الله لومبه فرمای الا الذين امنوا لومبه هغه چې ایمان الحمدلله ایمان مونږ ټول کښته الحمدلله ټول وای الحمدلله ایمان مونږ ټول کښته او بیا پس الله فرمای وعملوا الصالحات چنيك اعمال کي چنيك اعمال کي ككلك اعمال وليني ككمزوري وليني او دلغو خبر در توكم نبي السلام فرمي لا تحقرن من المعروف شيئا اعمال چكم اعمال دي من عمل صالح دا کمزوري مگ مگنا دا وڑکی مگنا بتلق وجه النبي السلام فرمي تر دي پور چت دي مسلمان رو سرا پرون تندي باند ملو شي دام نيكي د ما محترم دا بم بد نگړي اعمال صالح و عمل صالح بس پک نگړي عمل صالح کو وڑکی می سپتلگی پوڑکی عمل باندې امام ابو داود سجستاني رحمت الله پبارک راضی وہ کشتے کے سفر کو چ کشتے کے سفر کو یو کشتے پہ اورٹیک کو پیجن ہے کنا سو کو اورٹیک پیجن لا سچن بن مسلمانوں کے اورٹیک والے کار دیر اورٹیک کو جی پاگے کشتے کی پاگے کشتے کی یو انسان اپرنجیو کو چ اپرنجیو کو الحمدللہ اوے نو کشتے ہو مخ کے تیرا شوا و امام ابو داود سجستانی رحمت الله علیه هغه کشته ولته چې بعد هغه کشته پسې په منډه کا هغه ته حضرت په دې لار نه زمون په دې لار ده و یو درهم در کوم په هو درهم ډیر زیات و حضرت سب مقصد دی غرض دې سره و دې ستان ته په غرض څه کې چې کشته له ورلان دې کړه ما محترم و چې هغه مسلمان له اورسیدو هغه الحمدلله ویلو و دې ورته يرحمک الله امام ابو داود سجستانی رحمت الله علیه ورته يرحمک الله و هغه ته مقابله کې دعا وکړه چې يهديكم الله و يصلح بالكم الله دې تاسو هدایت کې او الله دې تاسو ګوې چې خاندان الله دې تاسو اولاد صالح کې ګوې دا دعا ورته وکړه ځکه نبی رسول الله فرمایي چې انسان اپرنجو کې الحمدلله وې ته ته مقابله کې يرحمک الله و دا سنت عمل دې مونږ تاسو ته ورکه ښکارا کې کله چې امام ابو داود سجستانی رحمت الله علیه کو تراغه ودش زما محترم په خوب کې الله تبارک تعالی ورته आवाज وکړه اے ابو داودا وې قسم دې د یو درهم مقابله کې د جنت او ګټ ټوټ چوک سره سبحان الله نو اعمال نبی رسول الله فرمای لا تحقرن من المعروف شيئا اعمال ک لګ عمل ول نه دې اے تر دې پورې نبی رسول الله سلام مبارک فرمای د بخاری حدیث دی نبی رسول الله فرمای یو انسان وجي دا زمکه نه کانټر او چته کړه کانټه په جنې غنه د انسان په دغه کې چیزي وی اغه نه او چته کړه او اغه سیر تکړه وی الله تبارک وتعالى د اغه غنه په وجه باندې اغه باندې اعلان جنت او کزما محترم لوی خبره ده کنه نبی رسول الله فرمای لا تحقرن من المعروف شيئا الك اعمال نیک اعمال به واړه نه غړي ډیر کړه ته بتا ته یو عمل او یو سنت وړ کې ښکار کیږي یو عمل بتا ته وړ کې ښکار کیږي عمل صالح لیکن الله په هغه باندې ستاسو مغفرت کوي نو قران کې الله فرمایي چې سلور صفات په یو انسان کې دا د خساره نه بچته ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم بإيمان ذن اعمال صالحه او اعمال صالحه د جهنم د اور نه سکه په دنیا کې د مشکلاتو نه بچ کیږي د ما محترم